د چار سدی د زراعت او محکمه مشر علی خان پختونخوا ریډیو مردان سره د خبرو په موقع وویل چې د خیبر پختونخوا صوبایي حکومت د سیلاب ځپلي علاقو د کروندګرو د بیا بحالې د پاره خصوصي ګامونه پورته کوي او په دغه حواله په غونډه ضلع چار سده کې او په خاصه توګه په سیلاب ځپلي علاقو کې د کروندګرو د فصلونو او د ځمکو سروې روانه ده. چار سده کې مونږ د زراعت ترقې لپاره کارونه کوو چې په دې کې مونږ په ټولو فصلاتو سبزیاتو په باغاتو باندې کار کوو چې د زمیدارو پر یونټ ابدا سیوا شي او زمیدارا چې کوم دي په مستقیل بنیادونه روانه شي چې کال تکاله ابدا سیوا کیږي. زمونږ په 26 اگست باندې سیلاب راغلی وو په دې سواد کې بخیالی کې سیلاب راغلی وو او د چار سدې چې کوم دي نو شفقدر تحصیل تنګي تحصیل او زم چار سره تحصیل کې ډېر غټ نقصان کړی دی. دا تقریبا 22 یونین پرسلو کې کم دي زمیدار نقصان کړی چې د غنو فصل پکې دي او د جوارو دي او د سبزیانو چې کم دي ګوپیان او دغه کسانو ګرلیو زمیدارو دا ساګونو وغیرہ نو هغه چې کم دي نو ډیر زیات خراب شوی دي. ټول رقبه چې کم دي تقریبا 4000 هکتیر چې کم دي نو فصلونه خراب شوی دي. د دې 4000 هکتیر چې دي نو د دې تاوان د زمیدارو چې کم دي 84 کروڑ روپیا تاوان شوی دي. په دغه سلسله کې چې کم دي نو لکه سروې شروع دي او فیل سیستمات چې کم دي پور پور تورسی دو او دا هر یو زمیدار چې کوم دی دا وی شرح دکارت نمبر موبایل نمبر او دا وی چې کوم دی رغبی ولي کلی او چې کوم تاوان شوی دی زموږ ډی جی سیبم چې کوم دی راغلی وو دا صوبې ډایرکټر جنرل جان محمد خان سیب ته دې شی وی دوار پورته راغلی وو او ویم دور وکړه او اوس چې کوم دی نو د پی ای ډی میر طرف چې کوم دی نو کومه چې کومه چټه راغلی دا چې موږ بل 1000 روپے اکړ چې کوم دی نو د غنو او د جوارو او د سبزیانو چې څونه سبزی خراب شوی دا دا به زمیدار ته ورکو چې زمیدار مکه د 1000 اکړ نو سیوا دا دوی مخکې وویل چې د سروې ټیمونو سره دغه کروندګرو لا مرسته کول پکار دي او ډیر زر ده چې صوبایي حکومت او اګریکلچر محکمه خیبر پختونخوا به د ضلع چار سدې د دغه زمیندارانو سره د مالی مرستو سره سره د تخم او د فصل بیا آبادکارۍ دپاره مالی مرستې ترسره کوي. سلمان شاه، پختونخوا ریډیو، مردان.